تا ته وایم کوټواله د ژوب چټه کنداريه، د خوست ژڼيه زرمتيه پېښوريه، کونړيه ننګرهار کې پر اور سويه، لغمانيه د کابل سړو وهليه، کراچۍ کې یې په خپلو خولو خیشته، مارګلۍ کې د پردو ټپک خوړليه، د هلمند په غاړه تندو سوځوليه، د سپیرو شونډو له ډک اباسین تلليه، یې وزیره د انګریز ټوپک ویشتليه، د مسیدو خانه کور نه شړل شویه، یې د سوات په مرغزار کې لمبه شویه، د امو په غاړه پروت شمله بایللیه، د بشر د حق په دغه زمانه کې د خپل ورور تربور په قتل کې ښاغلیه، ستا د ټول ټبر د ورکې تړون شوی، ستا د ټول ټبر د ورکې تړون شوی، یې د خپل ولس پر وینو ګډېدلیه، دنیا خپله وسله ستا پر اوږو ایښې، د ټوپک شپېلۍ ته خپل ورور دروليه، څو ملنګ ځوانان دې بیا پر مینه ګرځي، څو ملنګ ځوانان دې بیا پر مینه ګرځي، ټوپک کېږده غږ یې واوره سر وهلیه، د بمونو د توپونو شور کې ورکه، د ملالو د زخمو ازار ګټلیه، که دا ځل دې د یوون خزون خپل نه کړ، د زمان د دوزخ تل ته ورلوېدلیه، که دا ځل دې د یوون خزون خپل نه کړ، د زمان د دوزخ تل ته ورلوېدلیه، بیا به هسک نشي پر ځمکه پرېوتلیه، پټان خانه روهیلیه پښتانیه، یې افغانه یې پښتونه ځان وژلیه، یې افغانه یې پښتونه ځان وژلیه.